أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا مخکې مونږ د ساکن سبق ویلو کنه، اوس دلته چې دی د مشق دی. صحیح ده، دا ټول دلته څه دی؟ مشق. همزه ذال زیر اذ، همزه میم زبر ام، همزه نون زیر ان، همزه واو زبر او، زادال زیر زید، زید دلته څه کې قلقله، زاغا زبر زر، ذال قاف پیش ذوق، ذوق، دال عین زبر دع، میم نون زبر من، لام واو زبر لو، عین دال زیر عید، عید دلته څه کېږي؟ قلقله، عید، قاف دال زبر قد، دلته هم چې دی قلقله کېږي. خا ذال پیش خذ، حامیم پیش هم، میم نون زیر من، کاف یا زبر کی، کاف نون پیش کن، هابا زبر هب. اوس دلته با چې راغی دلته څه کېږي؟ با ساکن دی نو قلقله کېږي. هب، هب